له میدان وردګو څخه د امریکایي ځواکونو له وتلو سره د دغه ولایت د امنیتي ځواکونو مخالفت د ولسمشر کرزي له پروګرامونو څخه په پیروي د افغانستان د علماو شورا تورنېدل د عینکو د مسو د تاریخي اثارو د له منځه تلو اندېښنې پاکستان ته د مصر د ولسمشر محمد مرسي لومړی سفر او په تشبثاتي شاخصونو کې د افغانستان بد حالت درنو لیدونکو سلام نن دوشنبه د 1390 هجري لمریز کال د کب د میاشتې 28مه چې د 2014 میلادي کال د مارچ له 13 سره برابرېږي پام وکړئ د دې سات خبرونه ده د لومړي ځل لپاره طالبان او ګلبدین حکمتیار د افغانستان د راتلونکي او د سولې په اړه د خبرو اترو لپاره له چمتووالي خبر ورکوي افغان چارواکو اسوسییټډ پریس ته ویلي دي چې هغوی خبر دي چې طالبان او د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ اسلامي حزب د دغو خبرو اترو لپاره چمتووالی لري طالبان او د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ اسلامي حزب هڅې کوي تر څو د خلکو په فشار له میدان وردګو څخه امریکایي ځانګړي ځواکونه وباسي د میدان وردګو امنیتي چارواکي ولسمشر ته په یوه ریپورټ کې په دغه ولایت کې د ځانګړو امریکایي ځواکونو د شتون غوښتونکي دي او د دغو ځواکونو وتل ډېر زیانمنونکي ګڼي دغه چارواکي زیاتوي چې طالبان او اسلامي حزب په دغه ولایت کې په خپلو تبلیغاتو او د میدان وردګ ولایت د یو شمیر اوسیدونکو لخوا په دولت د فشار په راوړلو سره غواړي چې دغه ځواکونه ووزي تر څو په ډېر اسانۍ سره خپلو ورانکارو فعالیتونو ته دوام ورکړي د میدان وردګو ولایت امنیتي چارواکي د کابل او واشنگتن ترمنځ د نظر اختلاف د طالبانو حزب اسلامي او حقاني ډلې د تبلیغاتو له امله ګڼي د سویل لویدیځ زون ګډه امنیتي ډله ولسمشر کرزي ته په یوه ریپورټ کې وایي دغه مخالفې وسله والې ډلې هڅه کوي میدان وردګ ولایت او دغه لویه لاره ناامنه کړي د دې ریپورټ یوه کاپي چې تلو نیوز ته رسېدلې د دې ښودنه کوي چې دغه ډله په نرخ ولسوالۍ کې د واکمنۍ لپاره د حزب اسلامي د هڅو خبر ورکوي تر څو له دې لارې پر میدان ښار باندې فشار راوړي او کابل ته ننوځي له بلې خوا د دې ولایت طالبان چې د پېښور شورا او د میرانشاه د شورا لخوا یې مشري کېږي او د حزب اسلامي له شتونه د خطر احساس کوي دا ډلې هم په ګډه د سیمې پر اوسیدونکو فشار راوړي تر څو افغان پوځیان او ځانګړي امریکایي ځواکونه بدنام کړي له بلې خوا د کورنیو چارو وزارت وایي حکومت د خلکو د غوښتنو پر بنسټ عمل کړی دی هر عمل کرد حکومت افغانستان بر اساس خواست مردم افغانستان صورت میگیره شما هم از نارضایتی هایی که مردم میدان وردک داشتن و با شورای امنیت مطرح شده و بعد از او که تصمیم حکومت افغانستان گرفته میشه مبنی بر این مسئله کاملا واضح هست و وضاحت وجود داره موږ د تاړتیا لرو چې پوش و میدان وردک ولایت په ټوله کې د لیکت په بهیر کې شامل وي افغان حکومت او ایساف ګډ نظر لري بې له شک افغان ځواکونه به د میدان وردګو ولایت امنیتي مسؤلیتونو مشري پر غاړه واخلي اوس موږ پر داسې طرحې کار کوو چې د میدان وردګو په ګډون نورې سیمې په مسؤلانه توګه افغان ځواکونو ته وسپارو یو ځل بیا وایو چې د لیک دا بهیر به ترسره شي د دې طرحې په اړه موږ له نږدې افغان پوځیانو سره کار کوو نو په میدان وردګو کې به د لیک بهیر ترسره شي او یوه موضوع اوس د وخت روښانه کول دي د میدان وردګ ولایت امنیتي چارواکي زیاتوي د دولت مخالف وسلوال د افغان پوځیانو او د ځانګړو ځواکونو له عملیاتو ویره لري او پر دولت په ولسي فشار سره هڅه کوي دغه ځواکونه له میدان وردګو څخه ووزي او دوی وکولی سي بیا په دې ځای کې شتون ولري او پر امنیتي ځواکونو بریدونه وکړي د میدان وردګو چارواکي وایي له دې ولایت څخه د ځانګړو ځواکونو د وتلو پر ځای باید د بهرنیو پوځیانو او سویل ختیځ زون د ځواکونو ترمنځ همغږي رامنځته سي چنان معلوم میشد دقیق معلوم میشد که این برنامه قبل از قبل یعنی سازماندهی شده بود توسط افراد و اشخاص مشخص در امنیتی چارواکی در میدان وردگ و امنیتی وضعیت لننگون و دک بولی ولسمشر کرزي ته وایي له نوموړي ولایت څخه د ځانګړو ځواکونو وتل به د نظام په ګټه نه بلکې د سولې د زیان وي په دې ریپورټ کې ویل سوي چې په دغه ولایت کې د دولت مخالف وسلوال تبلیغ کوي چې په پسرلي کې به د افغان ځواکونو په وړاندې جګړه پراخه سي
او د نوموړي ولایت ډیری اوسیدونکي کابل او میدان وردګو ته کډه سي او دا ډلې هڅې کوي ځایي اوسیدونکي خپلو لیکو ته جذب کړي. د میدان وردګو ولایت امنیتي چارواکو له ولسمشر کرزي څخه د دې ولایت د اوسیدونکو د ادعاګانو د څېړلو لپاره د لا زیات وخت غوښتنه کړې ده. په دې رپورټ کې یو شمېر امنیتي چارواکو لاسلیکونه کړي، خو د میدان وردګو والي دا لیک نه دی لاسلیک کړی. د نوموړي ولایت د ولایتي شورا رئیس محمد رفیع وردګ په شفاهي توګه د امنیتي چارواکو له څرګندونو سره موافق دی، خو ویلی دی چې د خلکو په خاطر یې نشي لاسلیک کولی. په دې رپورټ کې راغلی ټاکل سوې د افغان ځواکونه په نوموړي ولایت کې د عقاب په نوم پراخ عملیات ترسره کړي. امریکا به له افغانستان څخه ونه وځي. ولسمشر کرزی وایي چې امریکا د دې لپاره افغانستان ته نه ده راغلی چې بیا ځلې ووځي. ولسمشر کرزی په ولسمشرۍ ماڼۍ کې په یوه ټلویزیوني پروګرام کې د کابل او واشنګټن ترمنځ رامنځته شوي کړکیچونه د رسنیو تبلیغ ګڼي. ولسمشر کرزی تر راتلونکو دریو میاشتو پورې د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک لپاره د امریکا له بیړې خبر ورکوي، خو زیاتوي چې کابل به د دغه هوکړه لیک د لاسلیک لپاره له ډېر فکر څخه کار واخلي. ولسمشر کرزی په خپلو نویو څرګندونو کې په افغانستان کې د امریکا د دوامداره پاتې کېدو خبره کوي. ولسمشر کرزی چې په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د آزادۍ جرګې په نوم د بی بی سی او ملي ټلویزیون په یو پروګرام کې خبرې کولې، زیاته کړه امریکایي پوځیان د دې لپاره افغانستان ته نه دي راغلي چې بیرته ووځي. امریکا آمدن نمیره برادر، خو نمیره نمیره، بیغم خواستایت ازش بخوای. ولسمشر کرزی د خبرو پر مهال د کابل او واشنگتن ترمنځ د چنو وهلو خبره کوي او خلکو ته ډاډ ورکوي چې د هیواد د راتلونکي په اړه اندېښمن ونه اوسي. بین خود ما چه مثلا داریم که خارجا اونا ما را زیر فشار میگیرن، ما اونا را زیر فشار میگیریم، اونا در مطبوعات از ما کره چالاک هستن. ویل کیږي چې د امریکا او واشنگتن ترمنځ د امنیتي موافقې څرنګوالی د کابل او واشنگتن ترمنځ په دغو چنو وهلو کې یو اصلي موضوع ده. ولسمشر کرزی د نوموړي موافقې د لاسلیک کولو لپاره د امریکا د بیړې خبر ورکوي. ښاغلی کرزی د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا دا موافقه به لاسلیک کړي که نه، داسې وایي: امریکایا عجله دارن که تا سه ماه دیگر امضا شو. ما عجله نداریم، ما دقت داریم. ولی امضا میکنین؟ اگه به خیر ما باشه، بله. تسلیم خواسته های ماشان امضا میکنیم. د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان د ولسمشر کرزی د څرګندونو په اړه داسې نظر لري: ای اظهارات زیادتر نمایندگی میکنه از این که سیاست خارجی افغانستان در گرو سلیقه ها و خواسته های یک شخص قرار گرفته تا رئیس جمهوری که تمثیل کنه اراده مردم افغانستان، تمثیل کنه اراده حکومتش، پارلمانش، دیگه اجزای دولتش، اپوزیسیون سیاسیش، جامعه مدنیش و در کل اراده مردمش. این سخنان نیشگونه بودن و بر نحو درشت بودن و حالا رئیس جمهور حق داره که اعتراضات خودش مطرح بکنه، اما زبان دیپلماتیک واقعا وجود داره. رئیس جمهور می باید در وضعیت موجود افغانستان بحران را ریشه دارتر نکنه و در واقع بر نحو موازی دولت را اعلام بکنه که بیشتر سهولت به وجود بیاید و بیشتر نیروها تفاهم بکنن. یوه اونۍ مخکې ولسمشر کرزی دوه ځله امریکا له طالبانو څخه په ملاتړ تورنه کړه. ښاغلی کرزی زیاته کړه طالبان له امریکا سره په همغږۍ په هیواد کې ترهګریز بریدونه ترسره کوي. دغو څرګندونو د امریکایي چارواکو او د حکومت د سیاسي مخالفینو غبرګونونه راوپارول. په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو عمومي قمندان د ولسمشر کرزی څرګندونې له واقعیته لرې وبللې او په کابل کې د امریکا سفیر دغه خبرې د باور وړ ونه ګڼلې. د افغانستان د علماو سراسري شورا باید د سیاسي کسانو د فشارونو تر اغېزې لاندې رانشي. د ملي ټلوالې مشر عبدالله عبدالله وایي یاده شورا باید خپلواک دریز ولري. نوموړي زیاته کړه د علماو د شورا وروستۍ پریکړه د ولسمشر کرزی د فشارونو له امله شوې ده. بلخوا ښاغلی عبدالله ولسمشر کرزی د بګرام زندان د مسؤلیتونو په اخیستلو کې په بیړه تورنوي او د نوموړي وروستۍ دریز هم د هیواد د ملي ګټو خلاف ګڼي او دا د هغه شخصي ستونزه ګڼي. د علماو شورا چې له مذهبي پلوه د خلکو په تیره بیا دیندار خلکو په وړاندې له ځانګړې مقامه برخمنه ده، اوس د نوموړي شورا له وروستیو دریځ نیونو وروسته د دې ادارې خپلواکي تر پوښتنې لاندې راغلې ده. توقع است که شورای علمای افغانستان همیشه
مستقلانه موقف بگیرن و او موقفشان مورد احترام مردم خواهد بود. د بګرام زندان د بشپړ سپارلو څرنګوالی هم تل د کابل او واشنگتن ترمنځ جنجالي موضوع ده. خو د کابل لخوا د یو شمېر دغو بندیانو خوشي کېدل او د جګړې ډګر ته د هغوی ستنېدل یوه جدي اندېښنه ګڼل کېږي. مردم بیگناه چرا به زندان باید زندانی باشند؟ و بعد اگر بحث رهایی زندانهای خطرناک است یا سپردن این مسئولیت به طرف دولت افغانستان است، این تعهد افغانستان، این موافقه افغانستان سالهای قبل با ایالات متحده آمریکا کرده که به تدریج وقت توانایی دولت افغانستان یا نهادهای افغانستان بالا میره این کار میکنن. در همه ابعاد شما سیاسی شدن مسئله رو میبینین و هو هم به یک علتی که بهانه منافع افغانستان است، بهانه دفاع از حق افغانستان است، اما دلیل اصلی دلیل شخصی است. لابلی خواه غلی عبدالله په دې باور ده چې ولسمشر کرزی په دغه راز دریځ نیونې سره د وضعیت د ګډوډولو په لټه کې دی تر څو د ټاکنو د ترسره کېدو مخنیوی وکړي. که څه هم د ولسمشرۍ ټاکنو ترسره کېدو ته څه د پاسه یو کال پاتې دی، خو د هیواد په ځینو سیمو کې د امنیت نشتوالی په افغانستان کې د سراسري انتخاباتو د ترسره کېدو لپاره یو جدي اندېښنه ګڼل کېږي. وبلیدل شي چې تر هغه وخته پورې به وضعیت څه ډول شي او آیا امنیتي ادارې به د رایو د ټولو مرکزونو د امنیت د ټینګښت توان ولري کنه. د عینک د مسو کان تاریخي اثرونه د نړۍ د فرهنګي میراثونو په نوم لړ کې د شاملېدو ځانګړتیاوې لري. د ملګرو ملتونو سازمان علمي او فرهنګي بنسټ وایي چې د عینکو د مسو کان تاریخي اثار ډېر ارزښمن دي او باید د ساتلو په برخه کې جدي پاملرنه وشي. ټاکل شوې چینایي کمپنۍ له دغې تاریخي سیمې څخه د مسو د راویستلو کار پیل کړي او داسې رپورټونه هم شته چې د راویستلو د کار په پیل سره ډېری ناکشف شوي اثرونه له منځه ولاړ شي، خو د اطلاعاتو، کلتور او قانونو وزارتونه دغه رپورټونه ردوي. د لوګر د عینکو د مسو د لرغونو اثارو د له منځه تلو په اړه اندېښنې ځل بیا مطرح شوي دي. داسې حال کې چې د یو چینایي شرکت لخوا د دې کان د راویستلو وخت رانږدې کېږي، داسې اندېښنې شته چې د دې کان په زر راویستلو سره ډېری او نه کشف شوي اثار له منځه ولاړ شي. ویل کېږي دا سیمه د ملګرو ملتونو د کلتوري میراثونو په نوم لړ کې د ثبتولو ارزښت لري، خو په کابل کې د ملګرو ملتونو علمي او کلتوري دفتر وایي په دې اړه هیڅ وړاندیز نه دی شوی. There's no doubt that this site has historical importance. هیڅ شک نشته چې دا سیمه د افغانستان لپاره ډېر ارزښت لري او له همدې امله د هغې د تاریخي آثارو د ترلاسه کولو او ساتلو لپاره هڅې روانې دي، خو په یونسکو کې د یوه کلتوري میراث د کاندیدولو لپاره باید اوږد بهیر ترسره شي او دا بهیر ساده نه دی. له دې کار سره یونسکو تر اوسه د نړۍ د کلتوري میراثونو په نوم لړ کې د عینکو د مسو د کان د شاملولو په اړه د افغان حکومت لخوا کوم بندیز نه دی ترلاسه کړی. د عینکو د مسو کان د وریښمو د لارې پر سر پروت دی او د څېړنو د پلټنو له مخې آن له میلاده مخکې کلونو کې په دې سیمه کې مس راویستل کېدل او بهر ته به صادرېدل. په اوسني وخت کې د دې سیمې د له منځه تلو په اړه اندېښنې موجودې دي. که څه هم د اطلاعاتو او کلتور وزارت وایي له بهرنۍ لرغون پېژندونکو سره په همغږۍ به دا آثار د لوګر یا ملي موزیم ته ولېږدول شي. در باره آثار مس عینک من شخصا هیچ گونه تشویش ندارم و تشویش های موجود دارم که ناشی از یک سلسله تبلیغات خاص میشه بیهوده میدانم. چرا؟ ولی که ما تمام مسائی خود خرج دادیم در مس عینک. تمام باستانشناس های ما همونجا کار میکنن. از 10 مملکت جهان هم باستانشناس خواستیم. به سرعت تمام اینا کار میکنن. در مس و درهی سلو پاره در اینکو در مس و پسیمه که چاو دنی دداغو اثار و دلمان زورو لپاره چی تیگو اخبالی کیگی. خود کانون وزارت وایی حتی کوی چه در چاو دنو پر محل دداغو اثار و تزیانون رسیگی. امون ساحات که مورد توجه وزارت است که 11 ساعت صرف می باشه. او را سرش کار کرده روان است و نظر به پلانشان که است تا الا جون 2013 چند ماه بعد از این میشه تمام امون 11 ساعت است بالکل تصفیه میشه. اونا نظر به مو تدابیری که وزارت اطلاعات و فرهنگ برش اتخاذ کرده به مو تدابیر پیش رفته تحت هدایت از وا این کارهای خود تکمیل میکنن. داینکو د مسو کنده هواد لرغونو سیمو څخه د 40 میلیارد مخکې لرغون توپ لري. دولت کابو څلور کاله مخکې د دې کنده مسو درویستلو لپاره یو چینی شرکت سره قرارداد وکړ او ټاکل شوی په نږدې راتلونکي کې دغه شرکت خپل کارونه پیل کړي. دا د عینکو د مسو د کان یو شمېر هغه اثار دي چې د کیندنو پر مهال ترلاسه شوي او په ملي لرغون کور کې نندارې ته ایښودل شوي دي. ویل کېږي د عینکو د مسو په کان کې په بشپړه توګه کیندنې نه دي شوي او ښایي چې په دې کان کې ارزښتمن اثار موجود وي،
خو کله چې نو مخکې د دې کان کیندنې پیل شي د دې ورشته چې د آثار لکه څخه مخکې لمنځه ولاړ شي چې خایداسي آثار وي چې څوک به یې نشي پرې خوده لای.